نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا دا أمغ آيات كريمة ده چه دے کہ اللہ پاک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا ادریس علیہ الصلوۃ والسلام بیان کرے دے کی بند کر بیان تیرہ جمعہ باندھے س حصہ ماستا سپمخ کے بیان کرے ہو یو حصہ دا پاتے ہوا چی ادریس علیہ الصلات والسلام زنکدنو کتو بیا جہنم للاڑو جہنم او کتو بیا تقاضا د پروردگار عالم نہ یو بلا اوکڑا تقاضا دا اوکڑا چھ اے اللہ سکرات د موت ما ولید جہنم ما ولید نو اے اللہ ستا د قہر او د غضب نہ میں پزڑے کے ڈیر عظیم خوف او خطر دے زکچ واحد ذات پد کائنات کے تئی چ بے پرواہ بے پرواہ دا مانا دا چ ٹول دنیا بدا اللہ پرواہ لری او واحد ذات چ دے غدا دے چ دے بدی چا پرواہ نہ لری دنیا بٹول دت محتاج ای او دے واحد ذات دے چے دے بچا تا محتاج نہیں کتا سو خیال ہو کئی اللہ تا علماء قدیم ہوئی قدیم پا علمی دنیا کی تعریف داد ہے چہ قدیم ستوئی ما لا ابتداء له ولا انتہا قدیم دیتوئی چہ داغے ابتدا ہم نہیں او انتہا ہم نہیں
بلک تاسو خیال کئی علماء وای چې پدې څه دلیل دی چې دا خدای یو دی پدې کائنات کې بل ور سره څوک نشته. نو هی وای چې مونږ ته څه ضرورت دی د جواب کولو، دا جواب خو خدای پاک په خپل په قرآن کې کړی. اللہ فرمائی چی کپدی کائنات کے دیر خدایان وے، نو دا کائنات بترو سپورے بچ نہ ہو پاتے بلکہ وران شوے با، دا آسمان ب ٹکڑے ٹکڑے شوے وے، دا سپوگمائی ب مات شوے وے، دا نور ب مات شوے وے. زکه چې چرته ډېر مشرانی هلته دغه علاقې ډېر کور ورانی. په پاکستان کې وګورئ چې مشران ډېر دي، نو د پاکستان ډېر ډېر کور وران دی. پاکستان نه مردار خر جوړ دی، څوک خپرا کاږي، څوک لکۍ را کاږي، څوک غوږ را کاږي. پاکستان دس شے دے لکه پپٹی کی چه خر مرداری او دادا سپی پی اختائی، او بیا دغا سپو تا چه ورنیز دیکی گی خدای دی دا آغا وقت نساتا چه سپی پا مردار اختائی او خلای پا کنه نیستی او تا ورنیز دیش، نروغ دی ماتای تام ورپسی. نستا د ملک نه نن مردار جوړه ده او سپی پی اخته دي. بیا په سپو کې اقسام دي، ډېر قسمه دي، څوک په یو رنگ کې دي، څوک په بل رنگ کې دي، څوک په بل رنگ. نو قرآن کریم داغې جواب کړی دی چې که په دغه کائنات کې ډېر خدایان وای، په دې ځمکې او دې آسمان کې خدایان ډېر وای، نو لفسدتا دا دواړه به وران شي. بیا د دې په وجود دلیل څه دی؟ د دې خبرې څه دلیل دی چې دا کائنات خدای جوړ کړی؟ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمانه وا. عزیزانو، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ډیر لوی سړی. ابله خبره ده چې نن دنیا پیژنیم نه، دا دومره لوی سړی و چې د روجې په میاشت کې به یو شپېته ختمونه د قرآن کول، یو شپیتا یو ختم به د ورځې کولو، سهار نه به تر شروع شو تر ماښامه پورې، او یو ختم به د شپې کولو، یو ختم به په تراوو کې کولو، په ټوله روژه کې به یو ختم په تراوو کې کولو، د شپې یو سپاره، او شپېته ختمونه به ځان لکو. دا دومره لوی سړی و چې سلویخت کاله د ماسخوتن په اودس د سهار مونځ کړی، سلویخت کال. نن چې دا په لویو لویو خلوتونو کې ناستی، خدا کوي سلویخت ورځې هم د ماسخوتن په اودس د سهار مونځ. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دومره لوی سړی، د شپې به چې کتاب کتو، نن زمون کتاب کتل سدي کمولال ورشم په کوټه گئے کې دننه اخبار پروت دی، او بیا د جمعې د ورځې اخبار خو پکې ضروري پروت، ځکه چې هغې کې جنکو تصویرونه ډېر زیات.
یو ټوکی غوندې سړی او چا ورته وی چې یو خان ورته وی هلکه دا ستا ښځه خو ډېره توره ده پرون مې ولیده ورته یو خان توره خدا خو زمونږ چې یو تصور ستاسو د ښځو کوو پراته خپلو ښځو سره یو نو بس وخت هم ورسره تیریږي ویل دا دې څه بکواس وکړو نو ویل دا تا څه بکواس وکړو دا خبره وه چې ته ماته وایې چې ستا ښځه توره ده د خانانو خبرې خو یې داسې خانانو خبرې تاسو اورېدلې دي هغې ته چې غریب سړی مخامخ شي خا دله څنګه حال دی رښتیا دله یا پې وخاندي دا نه کوي چې یو خخته راوالي او د مزغولی وله ونیسي او دا مازغې په دیوال وشیندي چې دله خو هغې ته وایي چې د چا ښځې او لوڼه نه خبر نه یي او بربنډې بار ګرځي دله خو هغې ته وایي غریب سړی دله نه یي چا ښځه چې سپینه بورکه کې ګرځي یا دله نه یي تاسو پوهېږئ په خبره نو عرض مې دا و عزیزانو چې نن امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمانه وه دا دومره لوی سړی و کتاب به د شپې کتو کتاب نو په جمی کې به کمی سویستو د جماعت په صحن کې به کیناستو یو پرتوک کې او د جماعت په صحن کې به کیناستو نو طالبان ورته ویل صاحب یخنی جمع وې دا کمیس داسې شی دی چې په بدن پورې لګي نو سړی له ګرموالی ورکی خوب ورولي نو زه دا کمیس په پو ما کې ځکه وباسم چې زما بدن باندې دا یخ یخ باد لګي چې خوب نه راځي چې کتاب ښه کټی شو نن د کتاب کتو حال وګورئ په ملک رحمان بابا وایي که نه وایي تل به نوي شګفته بازار د عمر نه به جوړ وي همیشه گلزار د عمر رنگا رنگ میوی بونی سی خاخونا ڈک د پانو بنسکور وی مونگ بنیو طالبان بفراموش د دین کتاب کا د دنیا کتاب بگوری مونگ بنیو طالبان بفراموش د دین کتاب کا د دنیا کتاب بگوری مونگ بنیو کافران به همیشه عبدالعظیما د دوزخ پلمبو تور وی مونگ بنیو قرآن او حدیث کا تو علاوہ امام ابو حنیفہ ہو نن مونگ سار چرا پاسو لکه د ټپوس بچے د ټپوس د بچی غوندې زمونږ اول سترګې په اخبار غړي قانون دې ته وایي حضرت عباس راغی او د قاضي په مخ کې دعوا وکړه دا تاسو تجربه وکړي دعوا یې په چا وکړه پامیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دعوی اکڑا چے عمر فاروق زما دا کور پرنالا غرزو لے دا پرنالا پی جنائی دا دا کوٹے او بچی پکے بار غرزی مجسٹریٹ پروانه جاری کړه پامیر المومنین پسې چې فوراً عدالت کې پیش شه فوراً تاسو خواسي مزه د پاره یو ټریو کې مزه د پاره ځکه چې د کلو ملو یې یا ما ته پته نشته چې د کوم ځای یې مزه د پاره تاڼې تلاړ شي او د خپل علاقې په خان یو رپورټ ولیکي خان تاڼېدار ته وایي چې په دې خان زما دعوه ده مانه یو لس زره روپۍ لاندې کړي دي
کتاغ تانیدار مرگ لو نوالی نو زما پدا مخ دک مرگ لب در تبوی ود خریز ہویا پخان رپورٹ کے پخان نصیب دوالو نو بدی منڈی تیزی وی نو عرض داؤ چه عمر فاروق پس سمن جاری شو چه پیش عدالت کے مجسٹریٹ صدر مملکت عدالت ترا غواڑی نن تا واللہ کد کلی ملک تانے ترا غختے شی ملک خان خلاب لویا خبر امیر المومنین پیش ہوئے تا دے کور دا پرنالا والے غرزو لے دا جی دے نبوی دیوال وہی نمازہ کا پرنالا و غرزو لے چی دا دا مسجد نبوی دیوال خراب ہوئی حضرت عباس پر آپاس دے والا امیر المومنین دا پرنالا ما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلاس لگو لے وا آغا وقت کی مسجد نبوی نو چتا اس پر نالا او غرزول حضرت عمر ولار دے دا مجسٹریٹ پا مخ کے ولار مجسٹریٹ ورطا ہوئی اے عمر وائے اس دا فیصلہ تا پخپلا ہوکا ویل زی حکم ویلاو ویل دا پر نالا با پا دا غزے دا سڑے بیاگ دی خود دا پوڑائی پا زی با زما پا اگوخ پیک دی او پا دے زی با دا پر نالا گی عمر فاروق ور تکے ناستو او حضرت عباسی پوگو سور کو او اغا پر نالے بیا پا غزے ہو درو قانون خود ملک دیتا ہوئی چی مجسٹریٹ دا غریب پوینا امیر المومنین عدالت لرا طلب کی او پا عدالت کی اغا خپل صفائی پیش کی نن تکولے شدہ زما عزیزانو عرض داو چھے جنت دغا خلقو تب خدا پاک ورکی او جنت دغا خلقو جیگیر دے مون جنت سر سکار دے ادریس علیہ السلام تقاضا چھے اکڑا چھے یا اللہ اس جنتم راتا ہو خایا نو اللہ ملیکو تاوی چھے بوئی زی جنت جنت تے چھے بوت لو پا جنت کی گرزی لگیا دے پڑے زان سرننے سے اسرائیل علیہ السلام ورتوئی چھے زر روزہ بیا روہ تو وعدہ پورا شو ویسے مانا ہو پڑے دننا پا دی چھے بیا ننا وا تو دننا کے ناس تو راواتو نا ملیکی ورتوئی روزہ کنا ویل نوزم ویچی ولی وی فیصلہ را سراؤ کئی باسو کئی کم پڑ کم خوب زم و کم پڑ نکم نوزم یا اللہ دا سنگا سڑے دے اللہ وی خبر ٹک کئی باس ور سراؤ کئی ملیکی وی خدا سالیسی بے سوک کئی درم گڑے بے سوکی اللہ ور تیز بے درم گڑے ما دے دیم باسو کی دلائل دی ہوئی ہو تاسم باسو کی چی چاہو گا چلا آغا پا حق کے بزا فیصلہ ورکو اللہ دے اغلیم خوند ورکو ملیکی ورطوئی چی ولی نروزی ورطوئی تاس سرمی وعدہ کرے وچی روزم با نو در ترووتم ویچی آو وی بیا دننا چلارم دوبارہ وعدہ خو میں نوا کڑی کنا ویلی نا ویل خبر اخلاص اوز اوزی والی نا وی یا اللہ ذکر نوزم چی تا ویلی دی چی کل نفس زائقت الموت ار نفس بزائقت مرک سکی مرکی گی با نو یا اللہ ذکر مرشو ایم کنا وی مرخو بی وی بیا یا اللہ تاویلی دی چھے وَإِمِّنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا تا
تاسو نه هیڅوک به داسې نه وي چا به په جهنم نه تیریږي. نو یا الله زه جهنم ته لاړم که نه؟ وی چې تلی خو وی وی بیا ورته وی چې یا الله تا ویلی دي چې یو ځله زه جنت ته څوک نه نباسم نو وما هم بمخرجین عنها بیا به د جنت نه څوک نه وباسي. نو خدای تا را نه نه ایستم او دا ملایکی وی چې روزه نو زه ستا ومنم که د دوی ومن. ملیکو ته وی الله چې جواب وکړي وی الله د دې څه جواب دی د دې څه جواب وی زی په جنت کې پری دی. ادریس علیہ السلام تروسه پورې په جنت کې دی. ورفعناه مکانا علیا علما لیکي چې مکانا علیانا مراد چې کوم دی جنت مراد دی. بعضې دا سائنس مزاج ملیان اوی ورفعناه مکانا علیا دا مانا چې اسې اوچت ځای ته یې خېجولې دی خو وګورئ د دې جواب دا دی چې د الله هر صفت کامل کامل دی. الله صفت ناقصه نه لري. پوهېږئ په خبره؟ الله صفت ناقصه نه لري. دا الله هر صفت کامل کامل دی. قرآن کې راغلی دی چې سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام. علما لیکي چې دا سبحان الذي په ابتدا کې دا الله ویلو غرض څه دی؟ دا څه دپاره راوړی دی؟ وایي چې دا دې دپاره راوړی دی چې ډېر خلق به داسې پیدا کیږي چې هغه به د پیغمبر د معراج جسمانی نه انکار کوي چې پیغمبر جسمانی طور معراج ته نه دی تلی. نو الله سبحانه زکه وی چې الله پاک دی د صفات ناقصاونه. په خوب کې بوتلل د پیغمبر اسمانونو ته دا صفت ناقصه دی. بیا په تصور کې بوتلل د پیغمبر اسمانونو ته دا صفت ناقصه دی. نو الله خلقمه وکړه چې سبحان الذي پاک دی هغه ذات د هر عیب نه اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام چې سیل یې وکړو په خپل محبوب باندې د مسجد حرام نه مسجد اقصی. نو په روح بوتلل یا په خوب بوتلل دا صفت ناقصه دی او الله د صفت ناقصه او نه منزح او مبرا دی. نو سبحانه دې د پاره وې چې الله خپل محبوب روح سره د جسم آسمانونو ته بوتلې. نو وذکر فی الکتاب ادریس انه کان صدیقا نبیا ورفعناه مکانا علیا. نو رفعناه مکانا کپدې دې دا اعتراض کې نو دا اعتراض بیا په اذ قال الله یا عیسی انی متوفیک ورافعک الی باندې مواردیږي. بیا د عیسی علیہ السلام متعلق بم وی چې هغه آسمانونو ته نه دی تلی او نه په آسمانونو کې اوسیږي. حدیث کے راضی چا اللہ ما یلیق بشانہی پاخر شپکی د دنیا اسمان ته تشریف راوړي او ملائکو ته وایي چې زما او زما د بندگانو منس کې سمره پردی دي دا ټول لری کوي.
او په دغه وخت کې الله په خپل آواز کوي چې څوک شته چې دی وخت کې څو غواړي او زه ورکم. نو د مقربینو لوی راز و نیاز چې دی هغه پشپکی. علماء لیکي چې مونس چې سړی کوي مونس نو په دې مونس کې چې سړی اوږد قیام کوي او ډېر وخت په سجدې ته ځي په دې کې اجر زیات دی او کنه چې زر زر سجدې ته ځي په دې کې اجر زیات. نو علما وایي چې یو د ورځې مونځ دی او یو د شپې مونځ دی. د ورځې مونځ کې لنډ غوندې قیام او زر سجدې ته تلل دې کې اجر زیات دی او د شپې اوږد قیام او ډېر وخت پس سجدې ته تلل دې کې اجر زیات. دې کې راز څه دی؟ وای راز پکې دا دی چې د ورځې د الله د جلال وخت نظام د ملک لگے دلی د حکومت وختی. نو د دې داسې مثال دی لکه حاکم تا په عدالت کې مجرم پیشی نو چې څومره ورته ذلیل وي او په ذلت ولاړی عمره په د حاکم رحم ډیر راځي او د معافی صورت ورته لټئ. او د حاکم کور ته چې بیا چرته د شپې ورش او د حکومت کولو وخت نه وي نو بیا چې څومره سات ور سره ناستې نو مجلس در سره کوي اوږدې خبرې در سره کوي ذلت در نه غواړي بلکې ځان سره دې جختم کینی. لیکن دا عدالت کولو په وخت کې که ته کیناستی او یا ورته داسې په انکړ کې ولاړې چرې به د حاکم در باندې رحم را نشي. نو د ورځې د الله د جلال وخت دی او د سجدې نه زیات ذلت په بل چې کې نشته ځکه چې سجده کې ډېر لوی عجز دی ډېر لوی عجز دی سلید یعنی دې نه زیات ذلیل کېدل د چا په مخ کې اډو بل څه شته نه سوا د دې نه چې ته په خاورو کې ورته تندی او لګې. نو د ورځې به ډېر زر زر ورته په سجده پریوځې نو رحم به در باندې راځي او د شپې به ډېر اوږد قیام په اطمینان به د هر څه اورېدې کېږي نو رحم به در باندې. عزیزانو دا مونږ خیر شپې مې خو پرېږده مونږ نه خو ورځې عمره نه خطا دي او شپې خو لا څه کوې. د هارون الرشید زمانه وه د ده یو وینځه وه وینځه د ورځې به ټوله ورځ خدمت وکړو او د شپې ماسخوتن به په یخو اوبو اودس وکړو او مانځه نه پس به د دوو رکعتو نفلو نیت وتړل. نو د قرآن حافظه وه پنځلس سپارې به په یو رکعت کې ویلې او پنځلس په بل کې. نو چې سبا به کېدو نو په دوو رکعتو کې به د قرآن ختم کړو.
او زو ته خو به دا تعجب کو چې په یو شپه کې قرآن څنګه ختم کو په یو شپه کې او په یو شپه کې دې جماعت کې حافظ مسیح الله زمونږ استاد او خدای دې غریق رحمت کی په دې جماعت کې آغا او ماسخوتن ور پسې مونږ نیتو تړلو په تراوو کې او د شپې چې څلور بجې کېدې نو په یو رکعت کې والضحا ته رسولې په یو رکعت په کم دیر سپارې په یو رکعت کې ویلې او هغه هوندې قرآن په دې صوبه سرحد کې چاته یادم نو نو هسې دا مه وایي چې په یو شپه کې څنګه په یو شپه کې هغه خلق ویلی شي چې د چا رګ و ریشه قرآن ګرځېدلي او د چا ټول جون قرآنی او د چا ټول جون دینوی هغه خلق په یو تیره جمعه ما تاسو ته ویلی چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به په رمضان کې شپېته ختمه کول یو ختم به د ورځې کولو یو به د شپې کولو او یو به بیا په تراوو کې کولو نو یو شپېته ختم به د رمضان په میاشت کې نو عرض داو چې دغه وینځه چې سلام به وګرځولو نو بیا به خدای ته په سجده پرېوته او وی به چې اے الله ته په ما مئینې ستا زه ډېره خوښه یم خدای ستا د مینې زه څه انداز نشم بیانو هارون رشید دا خبره واورېده نو تپوس یې ترې وکړو چې داسې مه وایه چې خدایه ته په ما مئینې داسې وایه چې خدایه زه په تا مئینه یم بې ادبې دا څه وایې هغې ورته ویل زه خپل کار کوه زه د ورځې ستا مزدوره یم او ستا نوکر یم د شپې زما او زما د خدای په منځ کې ستا څه کار ته بادشاہ اے تخت او تاج در کرے دے ٹول شپہ او د پروتے کا پما مئن نہ وے او داغ توفیق نہ وے نورز مستا په خدمت کې روچوی او د شپې به د دیر سو سپارو په دو رکات کې د لستو توفیق نہ راکول دا داغ توفیق دے او داغ میرا بانی دے چې چالے ور په دې پرفتن دور کې چالا چالا اسد دین د خبرې کولو توفیق ورکی نو پوه شه چې د خدای په دلو یا مهرباني ده ځکه چې دا څه وخت د خدای نوم اغا اکبر الابادی ویری پټ کې لوگوں نے جا کے تھانے میں رپٹ کی لوگوں نے جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں وہ خلق را باندھے رپورٹوں کو بتانا کہ اکبر پدی زمانہ کے تو خدا نام آئے دے وقت تو گورا دے زمانے تو گورا د وقت دے رفتار تو گورا او د دد خدا نامی اگستو تو گورا دے وقت کے تو خدا نامی سکے نو عزیزانو دی پر فتن دور کے چ اللہ دا توفیق چال ور کی چا دا خدای نوم والی یا دا خدای نامہ بل چاہتا پیش کی پدغ سڑی پوئش چ دا خدای لوئے کرم دے او لوئے مہربانی دے
زکچ اصلی دین قرآن و حدیث دی. اب بیلا خبر ده چه پا پاکستان کی سلویخت کالا هر حکومت دا قرآن و دا حدیث مذاق اڑاو کرے. قرآن و حدیث کا یو خبر کرے دا دے حکمران طبقے داغے مذاق اڑاو کرے. اس اللہ دے علماء جوندی لری خو اغا علماء دے خدا جوندی نہ لری چکم علماء دے زیاولک مرگری دی زکا چاگی آر ترمیم کولو تا تیار دی دا زیاولک دا حکومت دا بقا دا پارا آر ترمیم دا اغا خلق چه دفن شی خبئی علماء دے خدای جوندی لری علماء ور پسیشی او اغا ظلم چکم دا قرآن و دا حدیث خلاف پا ملک روچت شوی علماء ور پسیشی دا صفحه هستی نے مٹاو کی. ڈاکٹر فضل رحمان پدے پاکستان کی او پیدا شد اغوی دلوی اختر کی چی تاسو دا قربانائی کوئی و لالی کوئی دا ظلم دے دا پیسے چرتا قومی فنڈ کے ور کئی علماء ور پسیشو چی قربانی وئی اراقت الدم تا دا قربانائی تعریف دے اراقت الدم کہ دلوی اختر پورز یو کروڑ روپے قومی فنڈ کی یاد خدای پنامہ ور کے او دلس روپو گڑوے دی نی حلال کرے نو اغا واجب دا قربانی چی دی استا پغاڑا پاتی تاسو خیال را گئی چی علماء اور پزیشو لارو نفذ رحمان پاتی شونے صدر ایوب را گئے پہ عائلی قوانین جوڑ کر عائلی قوانین دا مطلبو چے خزلم دا حق شتا چھے میڑتا ہوئی چھے یو دو درے طلاق میکڑے کہ میڑا لگی شیو خزا طلاقی نو خزتم دا حق ورکول پکار دی چھے میڑا لطلاق ورکی لکا دا سکے دا عائلی قوانین جوڑ کری علماء ورپسیشو علماء نوے خدا پراستے چھ دے زڑو زڑو خزو استاسو طلاقیان کڑی وے زکا چال تبت پٹو خیدو وے دا دمی مرض با در تلگی دلے و خزا با دے زوانا وا و در تبیوے چھ دے او دوادرے طلاقی ورکے گا خواخ میں نہیں علماء اور پسیش لارو نا عائلی قوانین پاتی شو نا صدر ایوب پاتی شو تاسو خیال را رہی نو عرض میں داو چھ سمر فرق باطل چی دی الحمدللہ علماء شتا دا سی ور پسیشی چھ دا دنیا نے ارک لکستا ملک قادیانیت سنگا فرقوا خزے بے خلق لور کولے لونے بے خلق لور کولے پیسے بے ور کولے دولت بے ور کولو لارو نمو نشان ورکش نو زما دیدانو سمر فرق باتیں لچی دی داغے مقابلہ پارا زمانہ کے علماء اکڑے دا چنا آو دا اصلی دین چاگا قرآن و حدیث تے داغے حفاظت اکڑے او حفاظت بیا پا اوگی خیٹا کڑے دے ایس مراعات بنو پا دی جماعتنو کے با درسنو یو یو عالم سرب دو دو سوا طالبان دے رو دا کلی وظیفے بے گفتے پیاز او سڑا روٹے بے
مرچکی سرا پڑا او غالم تب ڈیرو سبقونه بیتے ہوئے. نو عرض میں داو چے قرآن او دا حدیث دا بقا دا پارا اللہ پا ہر زمانہ کی اسباب پیدا کی، علماء پیدا کی، اہل دین پیدا کی، او داغے اشاعت پکم ذریعہ باندھ کی. تاسو خیال رہا یو سلیمان تپوسو کو چھ مولانا صاحب زاڑو جماعت تا نظم ملا چرتا تقریر کی التا ورزم نا خودی تبلیغیانو نا تنگ ماسختن برایشی دروازہ براتا اٹھا کئی چھ روزو اے بچے داسو مرگری راغلی دی او دین خبری بکی گی او تاسو راشی ہو او دی سر سے چلو کما ما ورتا ہے لے خبر واورا قرآن کی راغلی دی چھ وما کننا معذبین حتی نبعث رسولا ما پا خبر پوئے گئی وما کننا معذبین حتی نبعث رسولا رسول کی دو علماء اختلاف دے چھ رسول نہ کم رسول مراد دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دے چھ دلتا رسول نہ مراد عقل سلیم مراد دے عقل کامل مراد بعض آئمہ وئی چھ رسول نہ مراد دا پیغمبران دیو دا پیغمبران و نائبین دیو دا خلق زیو قوم لعذاب نور قوم چی ترسو پورے میں اغیت دا دین پیغام نہیں ور رسول نماوی چی تو اس جماعت تم نرازے ہو پادیرہ کا چرتا ملا لگیم نزدے نزے چرتا جلسائی ملا تقریر کیم نزدے نزے او تبلیغ والا دروازہ اٹکول اور رہواتے دا اغا رسول دے چھ تا تیرا اولے گلو چھ قیامت کی گلہ ہو نکے چھ خدا استا دین زما دروازے تا چارا ہو رہے نو چھ گلہ دی نہیں تو ایزا خبر نام اللہ بوئی پلانی ورس پلانی تاریخ استا دروازے تا خلق نو درغلی چھ دا اللہ دا دین دعوت دروڑے دا دے بتت سے جواب کیا سڑھے دے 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 کلو تیرا جمعہ میں اولی دو دلتا مونسترہ غلے چھ میں اولی دو نو دا سی یو انچے انچے گیرے ام پریخے دا علکہ دادر بانیت سے چلو شو ویلی مولانا سے باس زپوئی نوم چھے خدای ویلی دی چھے داستا دروازہ دا چچا ٹکولی دا دا اتمام حجت تے اتمام حجت پی جنا اتمام حجت چھے سبا دی گیلے نہیں چھے دا چاہت پوئی کرے نوم چارا تا ویلی نو نو بس دیر سخت ہو یارے دم او ٹولش پا می جڑی لی او چه سار شو اجامت من پریخو او دام تسپیدی او کلی که سالکان دی اغی سرا پا دی کسو که زم گرزما دی تبلیغ کیو پرده دروازه تکو ما چه پا غیم اتمام حجتوش تاسو خیال را بید نو زما دیدانو دا یاد لرائی چھے ایس بانا بدا سی نہیں چھے مونگ بے خدای تا پیش کو او خدای نبا پیزان خلاص کو ایس بانا بنی کدا ٹولی بانے ارکیش ٹولی تادا کڑی تادا کڑی تادا کڑی اللہ با اویز پتا گوان لرم گوان دی دربان
دے بدا سدا سے اگوری چھ سوک دی گوان سوک بنی وی بیا اللہ سوک پا ما گوئی کئی نو اللہ فرمائی یوم نختم علی افواہہم یوم نختم علی افواہہم و تکلمنا ایدیہم خلب ولا بن کما اولا سنو تب ویم وائی پتا سوی دنیا کی چکڑی دی نو دا زمون لا سن اب بے اختیار اپ مون گواہان شی جدا لاس در باندھے گواہی او کینو تب پدے لاس چکو نہ او لگے جو بدبخت تا خو زما لاس وینو پما گوا سنگ شوی دا لاس بتر دی دے پورے دے اوخری نو پدے بل بشورو شی جدا بل اوخری نو دا بور تا بیا را زرغن شوی بیا بیا دی خپو تاو ایلی شی وائی پتا سو بدے چر تا گرزی دا دے با چر تا گرزی دا زمونگ بے خپی با بے اختیار پا مونگ واشی دا زمونگ سترگی پتا سو ایت سکتا سبم لی دا با بے اختیار آورتش اس کتوے چی خدای دا کار نشی کولے لا سوخ پی با پا ما چنگا گوا کی خدای یرا دا خو گرانا دا زما عقل نمانی مال دا خود عقل منی کلا چی قبر تا بزی دا خو منی ویلاو دا خو می عقل کرازی چی یو کتی که با می سملی یو خور برا باندیا چی ما یو بزرگ دا بل بزرگ پا قبر تیره دا ورطاوی سال دے آ بزرگ ورطاوی پاس نصد حال پختنی که چی لان دی راشو پتا با در تاو لگی اے عزت دغه عمره قدر او مانا چلان دی دغه کوتی تا به یو ځلې زه او چل تلار شي پخپلا به وګوره بیا چلان دی چال دی تاسو خیال را دی نو عرض می داو چې دا اتمام حجت کیږي لګیا ابل اورا زه یو مولانا صاحب زمونږ مرګره او الگیاو جی دا ٹی وی کے کم ملیان قرآن وئی یا پکے تقریر کئی دا ٹی وی چونکہ دا دمتوب مرکز دے دے وجنا دی تپکے ناروا دی چی دا پکے ہوئی ما غطا ہوئی چی الگیاو خبر آرتا کوم کمانا تپو سکے اور پدی پاکستان زما وسو رسی نو دا ٹی وی یو سٹیشن بمانا جوندے پاتی نش مسمار بے کم یو سٹیشن او چی دا چا چا کرے ٹی وی دی کنو اور تسنویم نو یو اتو رزی بے سر لاندے اخ پے پاس وڑندو ما دم رخو با اور سر کوم پریدم اینا او بیا دا غریبان دا اوگی ویت تاسو کار رانش یعنی یو سڑے زمونگ دکان تا برات لو نمونگ باتی دا دارو پیسے ناغستی چی دا غریب دے اوگے دے دیر بچی دی نہر دے ما ور سرا پا کلونو دا چل کرے آتی رو رازو کمی او کا تو ماتے ویچ یہ مولی سے بھی او کار شوے دے خبری گی باسم خود ارتا بے ہوئے اس ماتا ہوئی مالوی ہوئے مات سے خکار بشوی ویلے آزوئی میں نہ دے مال کم زوئی دے ویلا کا پلان ہے مال خا ویلی وہ ذرا روپئے جمع کرے وے وے مائی چی بچی آ سے فضول پرتی دی دا رنگین ٹی وی پہ راوڑا چی دا معشومان پہ مشغولی ویل را اوڑو ٹول اشپا معشومان ورتا ناستی اور بس پل کور کے ناستی بار نہ گرزی داسی میں ورتا کتا
نو ما وی چې نور څه درته نه وایم خو یو شعر واوره چې زه توبه په هغې تیر عمر کاږم زه توبه په هغې تیر عمر کاږم چې تیر شوی دی بې یاره په غفلت کې اما چې تا سره کړي دي د دې وجې چې ته غریب وې نو توبه وباسم او خدای نه معافي غواړم دا زمونږ د غریبو حال دی مالدارو نه به زه څه ګیله کوم مالدار که په قیامت کې جهنم تلاړ شي فکر نشته ولی دنیا کې خې مزې کړي دي نو که قیامت کې دوزخ تلاړ شي نو زه څه مزه خو یې کړې ده که تا زه دې ولې دوزخ ته ځو تا زه دې ولې ځو احادیث کې چې راغلي دي چې قیامت کې امیر او غریب وبخلې شي نو غریبان به 1500 کاله مخکې د امیرانو نه جنت ته ځي اوس شاید چې معامله برعکس شي زه وایم چې غریبان به 1500 کاله اول په دوزخ کې پراتی جنت خلا سکے ځکه چې کم آرامی توپ په دې غریبانو کې وسی نشته وسی نشته د زړی پیشورونه او ای گربه مسکین اگر پرداشته تخم گنجشک از هوا برداشته کدی غریبی پیشو وزر لرله نو په هوا کې به د مارغانو بیړه تبا کړي د دوی وس نشته غریب یو سړی دی بال بچ له روټۍ نشي پیدا کولی بچی په پردیو کورونو کې مزدورۍ کوي بچی پردی لوخی وینځي او د هغه د ماشوم سنت دی او سی به ډمان دي او پاسې سور کړی دی او دا د دنیا د لچرې زامن ور سره روان دي او وریجي دي او روټۍ ده او په قرضې پیسې اخستي تا څه د انسان بچی دی تا خدای پیژندلې دا خدای پیژندلې قوم ته څه وایه چې سنت سنت مانا دا ده چې ته پې ښځې او نر ګډېږئ د کنجر اولاده ته سنت مانا چې په کوم ذلیل ملک کې د پیغمبر سنت سپکوي او د پیغمبر په سنتو باندې کنجرتوب او ډمتوب کیږي هغه ملک لا به هم خدای خورز خي هغه قوم به هم خورز ګوري او بیا دې سنت لا تاسو راغلي ای صاحب دا پیشو سری په مخلنه نباسي چې سنت لا راغلي د خپلوانو سنت ته وریجو لراغلي دا وریجې ستاسو کپرې وچي تورې خاورې وخورئ چې په کوم سنت او واده د ټیم ټنګ شوی و خاورې وخوره خو هغه وریجو له نږدې مه ورځه زهر وخوره نو عزیزانو دا په دې وایي شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد دے دے پارا فولادی خنجر پکار چدا گردن تی وہ ہی او دا سر ال تلڑکی چتودر گا چزتا تلک خوند ہے دا پخوانو بادشاہنو بچی دا سرونو قلاگانے جوڑو لے منگوے دا خودر ظالمانو بیڑے اگر کشن او زویم اصلی ایماندارو مغوی دغه سبتی تنگو دے دے خلقونا دا زمون ملک دے دا زمون قوم دے ستا ملک تاو گورا ستا پا ملک دے دیس
قرآن او د حدیث د گناه د پارا قانون نشتا. دا پاکستان حکومت تے روانی دا پسند 75 کی چکم قانون دوی جوڑ کرے دے پا 75 کے دا قانون روالا پا دے قانون کے دے دا جوارہ دفعو خی دوی پولیس سپائین والا تر آئی جی سپرنٹینڈنٹ پولیس پورے دوی سر دا اختیار نشتا چپ جوارہ سڑے اونی سی کہ ایمان پکی ہوئی دا پاکستان پا حکومت کے نو دا قانون دے اوخی کہ ایمان پکی ہوئی پا بند کمرہ کے او پا بند کوٹا کے چی جواری کی گی دا پاکستان پا قانون کیا گئے دا پارا ایس دفع نشتا او ایس جرم نشتا پا ڈاگا کا کی دا پا ڈاگا نو آگے دا پارا دا دے چی 107 کے او 109 کی چالانا وی آسی یارا وی باقی قانون نشتا چا غلط سزا ور کری نن ستا ٹول ملک دا جوارای دا پڑونو اڈی دی دا قوم بچی پکی تباکی گی لگیا دے ستا دا ملک قانون چرتا سروینو قانون جوڑ کی کانا تا دا دے سلورو وارو صوبو افسران او گورا وزیران او گورا گورنران او گورا د دویا کوپڑا او گورا پکیا مازغو او گورا پکیا غا عقل او گورا خو روٹی خلاص پردور او ٹوپ سے منڈی ہوئی چرتا وادی وزیر بپکی چرتا وادی گورنر بپکی او پتو پا ہو لگی چرتا کی نا پا آرام چرتا دا ملکارو کا خدمتو کا چرتا دے ملک لا پالیسی جوڑا کا روٹی خلاصا ہو چھ گورو پا پردائے روٹائے کے بطن اغناس ذہن خوب بسیط شے دے آہو پیاو وقت کے شل طرف تا نمتوجی کی گی چھتا دے دا ملک ہو کمرانے میں دا ملک پالیسی دیم جوڑے ملک لا دے قانونم جوڑے پا پردو روٹو کے دیم ناستے ہو ملک وی چرتا حکمران وی نو ملک لسا پالیسی جوڑے شکن اول دے پاکستان پا دے 68 کے دا تعلیم پالیسی چے جوڑولا 100 کالے قادیانے ساتھ لے ہو ستا سو پالیسی بے چے جوڑولا قادیانے ہو اس قادیانے سو کو پی جانے ماں شیخ سے سم کے نا کنا ما دے خلق ایران نویتی و اللہ کب خبر پوئی گئی زی دیوان اللہ ڈول کے ہوا دے سکتی ایٹ کی قادیانے دا ملک دا پالی دا بلا ہوا ہو رہی دا تپوسو کئی دا محکمہ تعلیم نا چھے دا پہلی او دویم جماعت نا اسلامیات تے والے کٹ کرن دادے والے کٹ کرن پہلی او دویم جماعت نا اسلامیات بالکل کٹ شو چھ دیتا بالب بیتے سے الحمدللہ رب العالمین نخائی دیتا بد اے بی سی ڈی دا شورو کوئی سنگائی چھ منگلہ لوناو شرمولی پا کال جونو کے دا سے برا تو زامنم شرمئی بسم اللہ بے چرتا ورتا ویلا آئیم پا سکولونو کے تے کٹ کرا دا تپوس میں ایک میں تعلیم نہ ہو کئی او دے ایجوکیشن منیسٹر نہ ہو کئی منیسٹر دلتا ہیلت منیسٹر ہو یو یو گوگو ماورتا ہیل پا ہفتہ کے دو ورزے دوائیاں نگرانی دو زل ویچالا منو تا پتا نہیں مالتا سنگا ہیلتھ منسٹری چارا کپنے پافتا کے دو زلا دا دوایا نو ریٹ اوچا تئی تا سوراشی دا دوایا نو نرخونا او گو رئی دا ٹی بی دا مریض نسخا دا یو میاشت علاج
پانچ چھ سو روپئے دا ٹی بی دا مریض دلتا مونگ دے بازار کے او سڑے دے مزدور دے دا پڑی مزدور دے دا لور دا کلمو ٹی بی وا ڈاکٹر ورتا نسخہ لکھلے سلور نیم سو روپئے د یو میاشت علاج د پڑی مزدور با سلور نیم سو روپئے د یو میاشت د علاج د پارا د لور کمزے پیدا کی او علاج ورتا یو کال نکلے چی یو کال بدا دارو خوی دبک سکی اسپتالونو لورشا تمام سرکاری دوایان دا اسپتالونو چی دی بار پا کیمسٹانو باندے خرسی گی بیا دا اسپتال نرا پٹی گی او پا کیمسٹانو خرسی گی ورش دا اسپتالونو حالو گر پا اسپتال کے دا دا توتنی چکی نولی دی دا نرسانی دا دوی حالو گر سسٹر مریض دغ جاؤ میں آتی ہوں سگے تب تسوائے اس کا سسٹر تد اس کاگو کا تھا نو سرکاری ملازمت ٹین کے مداخلت کے با دفترنگڑ در باندھے ہو لگی چخلاسے گیم کور بدے ہو رہا جی وہی دوین سے سورج لئی سو کم نوینی د مالک سورج لئی سوکھ نوینی او دوین سے مات سر ٹولا دنیا کو ورشی د علاجونو حالو گوری د دوایانو حالو گوری انشاء اللہ العزیز دا سے وقت در باندے پا پاکستان کے را روان دے چی بچی تب گوری ثابتی اوزی او گولای با ورطا نشی آغست چی خدای تراجی شی دی واقعہ کے بروس تراشی چ ایوب علیہ السلام باندے کم امتحان راغ او در وجو خدای تا اکڑا نو بیا خدای ور سره کم مہربانی اکڑا دا بیان ببیاشی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب